کی تاسو ذلیل یې په کچرو کی تاسو ذلیل یې پاسپټالونو کی تاسو ذلیل یې په دفترونو کی تاسو ذلیل یې چرتا بدی عزت جن در تنظیم نشی چه سو پورے تاسو خدای تاو دا خدای دین تا سر نگون شوی نی تانے لچه ور شی تاسو گنج کی خو یادا شاگن نبار دا زیم دیر خطرناک زیر تا پلار چه روان اولدار ور پسیراشی چه خان به باری مفسرت خدا سروانی کنا چه تانی چند لون جی سلام علیکم مرزان سا مرزان دا سا چل کریم تان اڑپ دوتی زی ما استاز ایمانی نکتے بھی دیگا نا سلامانی کنگی زتا سرا وقت کنا سا با نبار رو جلدہ سے ناستی دیوان سر پکو ناستی آدین چم نہیں چی پکینی تا سے ناستی چی پدی کیاو گل والا راش خان امرزینی راوسته آجی راوسته سلام علیکم دی سلام خان اتری رتی بوچو زی چی جیز دو ما خود سو داسی در سر شوی دی کنی دیشی تا خدای را نیولی دا در سر خدای کنی مجسکیت لچی پیش شی داسی داس کیت کنی لگی دی داسی برمان اسی روی غنده ورطاو گوری مجسٹریٹ ناس تیزا سر ایک مال کڑے ہوندی مجسی بے اور تغلی ہوندی خدا اچھا بو بھائی یا اللہ خیر یا اللہ خیر وکیلان باس کے یا اللہ خیر دا دما وکیل خلق سست ہوندی شو یا اللہ خیر دا سی ایک ہے تا خدا رانی ولی اسپتال لچی مریض بوزی دا گردے دردی وی ہارڈ اٹیک پیشوی دا اسپتال غار دلیان ندی اگر سرے ٹھوپائی کی پسائی خدای دی دا آگے دا کافر بچو نا ساتھ اگر دا کافر بچو دا سٹیلا بدر کی انتا دا ڈاکٹر ناستی دا ننا ہاؤس جاب والا اوز جاب دا مانا دا جدا کسا ڈب دے اوز چلز دا کئی اوز جاب دیتا ہوئی خواہ اگر ڈاکٹر نہیں دا کسا ڈب اوز چلز دا کئی اوز ڈاکٹر سے دا مرد ہاں کین والتا بار روزگار نے ٹیلی فونی ملاو کڑے چا سارا خبری کئی یا ور سارا پاسپتال کے دادا غنی دی بہت تیزہ نہیں اچھے پاس سولہ گھٹی مانا دا غجور شہر ہے پاس زی رازی آگے سارا گفے لگئی نقل حالی ہو گیا پاس پتال کی کنا دا خرف سے برو دیو سکسکو کے آنے کو تمہیں پسیٹ اس کو کیا پوئے گیادہ پہ خور پہ یونیورسٹی کے ایم بی بی ایس تا گو رہا ہویا بھائی میں لے وانا ایسو پتور جمعی باتیں گا نہ باری جب پہ خور یونیورسٹی تا گو رہا ہو دے ایم بی بی ایس تا گو رہا ہو دے پوئے تا گو رہا
سٹسکوپ بانے پوئے دو تا گوڑا پٹول پاکستان کے پسٹسکوپ پوئے دن کے ڈاکٹران بشلم نہیں تو دے خبرہ پوئے گئے ایسے گوگرانی ہے تیسے پکے سے پوئے گئے زمان بالا مانے کے ڈاکٹران سے وہ خیرن ڈاکٹر ورطا ہوئے آقا چی ماخام پول ڈاکٹران چھوٹی شید آقا دشپے ڈیوٹی چاہیوش بس کیم پلاس کی خیرن ڈاکٹر آغم دا دوربین پا وقت کے لگو نہیں ننتر دنتر نہیں او دا سٹسکوپ چھوڑا بھی کنتا سو دے ڈاکٹر تنگ تو پیمانے ہوئے چھو دم رسا کے در معلوم کرو جو دنہ نصبہ لادا پا دیتا سندر پر داچے کئی خانہ پوری کئی ستا دماغ کے دا چول گواری چھ ما دوربینیں پیو لگولو او دا سی جبن رونی ستا پی جبا رو باسا دا سی بیا سترگن بلا دکی کی او ستا پا دیر سپوئی گی خوار چھ چھ سترگن سے سکر لے گو لابا جا ڈاکٹر گا یو خضا والا راغلے وانو آگے خضا تیرلے چھے ٹٹی کے خون کرے دی اگر وہی ڈاکٹر سے ہم ہاں پٹاٹے کے خون نہ دے وہ بیڑی گھر چھے ٹٹی کے خون کرے دی آگا پختانہ دا پوئی سو چھے گنے پٹاٹے کے دے سرے مڑ کرے دے خون کو پسلی دا ہو ٹٹی کے خون کرے دی اگر نو ماہو پٹاٹے کے خون نہ دے کرے اگر روک شاہ سنگا ایک گن لیا ہے مریض دے گلتے نہیں سمجھ دی بیا رانا نیستا نو محکارا کوا پرچر آوائی نو محکارا کوا آگے اور تلامن اچھا تھا کہ کانون میں بیوری داستا دا ملک ڈاکٹر آن دیکھا ہو گو رہا ہے کتر از اسپتال تا مریض نہ بوزم پرائیویٹ کوم پرائیویٹ سسٹم کم حد تا ہو رہا سے 1500 روپے فیس ایکس رے جدا وین ٹیسٹ جدا موتیاز ٹیسٹ جدا ماں چی دا کمرے نہ روزی 100 روپے در نہ پورا کری او جا ٹاچ کی مزدور 100 روپے وہ کوئی اچھی مری سے دا خدا رانی ہو لی خدا رانی ہو چھے تاسو پخاو رضے پسی بڑھن دے گئی اور خدا اولی رانی اولیے دے سرمایہ دارو تمایو تقریر کرے مل تاسم خدا رانی اولیے ویلمونگ سنگ رانی اولی مل دا دیر دولت چھے دے دا دا خدا گرفتے قرآن کے خدا اولی دی الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم الله إذا دولت دذيب جهنم فور غرم كريش فَتُقْوَا بِهَا جِبَاهُهُمْ دَدْوِي تَنْدُولَ وَفِدَاهُنَ وَرْقْلَيْكِي گِي وَجُنُوبُهُمْ وَدَدْوِي دَدُولَ وَفِدَاهُنَ وَرْقْلَيْكِي گِي وَزُهُورُهُمْ وَدَدْوِي مْلَالَ وَفِدَاهُنَ وَرْقْلَيْكِي بِيَابَ وَرْتَمَلَيْكِي وِيَحَاذَا مَا كَنَسْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ دَاغَ دَوْلَتَيْكِ دَا تَعْزَان دَفَارَ جَمَا كَرَيُو عام خدای پخپل رنگ کرانی ہوئی دی اور تاس خدای پخپل رنگ کرانی ہوئی وجہ صدا چی دین اللہ اور اسلام دام پریخی دی نو اللہ تاس پریخی دی تاس بنا دا من بیرانا تو نہیں کر دا دے غمون دنیا تباہ کرا اس بیا بلا بلا شروع کیے گا ماں
هر مازیګرم ګورم چې یو VCR پوګه کړی یو ټلویزیون پوګه کړی او بدبخت قامه او د خدای نه باغی او ظالم قامه ټوله شپه ډېر ډمتوب ته تېره کړي دې کنجرتوب ته تېره کړي د ورځې په څه حال پیسې وګټې او د شپې هغه پیسې بیا VCR او ټلویزیون باندې ورکوي او د شپې په کور کې دا ډمخانې لګول څه به کوی کمبختو که د ملا په جنازو د زیارت د ورځې په ختمونو په خدای مې دې قسمی که خلاص شي که دا مولیان تاسو ته زړه نه دوا کوي نو زه به د سړي نه نه یم پیدا که دوی ستاسو زړه نه جنازه کوي زه به د سړي نه نه یم پیدا بس درته ودرېږي وایي مو یا مردود تی نفیت یا نه درود مردود مړ دی الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر مولای مو وایي چې راځي ولکه ګرمي ده حضر کوي دعا وکړي لاړو د خنجیر بچی شو خدای ته وګورئ د خدای لویې ورځې ته وګورئ ټوله ورځ هم خولې څه شیطانت کوي عمل هم څه دی کردار هم څه دی د جمعې په شپه تېرو ورځو کې بالا ماڼۍ کې د یو سپېره واده و دریش پی په کور کې په کډمې ګډې کړي دریش ما ته وایي روټۍ ته به راځې رټۍ ستا په روټۍ وای په دې دنیا کې او په دې ټول پېښور کې چې بجلیګر ملا چا د چا واده روټۍ کې لیدلی دی ها د سړي د زوی واده نه وي نو زه ورشم څنګه چېرته د سړي د زوی واده خو یې نو سړی ورشي که نه